السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولطالي. نن مجھے دکم و بدری صاحب ذکر کم پدی کی بمبئی نامہ دا حضرت عبید بدوی نامہ حضرت عبید بن ابو عبید انصاری ماسیو پورا نامہ دا ابن ہشام مطابق دوی دا اوس قبیلی دا خاندان بنو امیہ سره تعلق لرلو. حضرت عبید دا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سره دا بدر احد او دا خندق په غزواتو کې شامل شوی وو. دین زیاد نور د دوی دل نشته. بل صحابی چاچا ذکر دے دا ہوئی نامہ دا حضرت عبداللہ بن نعمان بن بلدما. دا حضرت عبداللہ دا نیکہ نامہ بلدما یا بلزما ہم بیانی گی. دا حضرت عبداللہ بن نعمان تعلق دا انصار دا قبیلے دا خزرج خاندان بنو خناس سره وو. حضرت عبداللہ بن نعمان دا حضرت ابو قتادہ دا ترزوی وو او دوی ته د بدر او د احد غزواتو کې د شاملېدو سعادت ترلاسه شوې وه. بیا چې د کوم صحابي ذکر کوو د هغوی نامه ده حضرت عبدالله بن عمر. د حضرت عبدالله بن عمر تعلق د بنو جداره قبیلې سره وو. دوی د بدر په غزا کې شامل شوي وو. د یو قول مطابق د دوی د والد نامه د عمر په ځای عبید هم بیانه شوې ده. عمدہ شان زنو دا ہوئی دا نکا نامہ ادی بیان کرے دا او زنو حارثہ ہم بیان کرے دا. دا ابن ہشام دی قبیلہ بنو جدارہ بیان کرے دا او ابن اسحاق بنو حارثہ بیان دا دوانا مورخ دی. بیا چی دا کم صحابی ذکر دے دا ہوئی نامہ دا حضرت عمر بن حارث. دا حضرت عمر تعلق دا بنو حارث قبیلے سے رہو اور زنو دبی نامہ امر بیان کرے دا اور زنو عامر ہم بیان کرے دا. دی کنیت ابو نافع ہو اور دی سر کے پر مکے کے اسلام قبول کرے ہو اور د حبشے چکم دویم ہجرت و پاوی کی پیوشن ہو. دی تا دبدر پغزہ کی رشامل دو سعادت ترلا سے شوی ہو. بیا چې د کوم صحابي ذکر دے دا ہوئی نامہ دا حضرت عبداللہ بن کعب. دی د بنو مازن قبیلے سره تعلق لرلو. د دی د والد نامہ کعب بن عمر و د دی د والدې نامہ رباب بنت عبداللہ و. دی د حضرت ابو لیلہ مازنی رور و او د حضرت عبداللہ بن کعب د یوزوی نامہ حارث و چې د زہبہ بنت اوس نه پیدا شوی و. او حضرت عبداللہ بن کعب دو بدر پہ غزہ کے شامل ہو اور دی رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی دا بدر دا غزہ پہ ورز دا
اموال غنیمت باندې نگران مقرر فرمایلی وو او د دې علاوه په نورو مواقعو هم دوی ته د رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم د خمس اموال وو هغې باندې نگران جوړېدو سعادت ترلاسه شوی وو. حضرت عبداللہ بن کعب د احد د خندق د دې علاوه په نورو غزواتو کې رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره شریک شوی وو او د دوی په مدینه کې حضرت عثمان د خلافت په دور کې په 23 هجری کال کې وفات شوي دي. دوی د حضرت عثمان په دور د خلافت په دور کې په 23 هجری کال کې مدینه کې وفات شوي دي او د دوی جنازه حضرت عثمان کړی وو. د جنازې د موزی محمد حضرت عثمان کړی وو او د دوی کنیت د ابو حارث نه علاوه ابو یحیی هم بیانې. بیا چې د کوم صحابي ذکر دی د هغې نامه ده حضرت عبداللہ بن قیس. حضرت عبداللہ بن قیس د بنو نجار قبیلې سره تعلق لرلو. د دوی د والد نامه د دوی د نیکه نامه سیرت او د تاریخ په کتابو کې زیاتره خالد بیان شوې ده خو په طبقۃ الکبریٰ کې د دوی نامه خلده هم لیکلې ده خالده لیکلې شوې ده. حضرت عبداللہ بن عبدالرحمن د لور نامه عمره وه. د دوی دواړو د والدین نامه سواد بن قیس وه او د دوی نه علاوه هم د دوی یوه لور وه چې نامه عمان وه. حضرت عبداللہ بن قیس د بدر او د احد په غزواتو کې شامل شوی وو. عبداللہ بن محمد بن عمارہ انصاری مطابق دوی د احد په غزا کې شهید شوی وو بلکہ خود یو بل قول مطابق دوی د احد په غزا کې نو شهید شوی بلکہ دوی جوندی وو او د رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم په نورو ټولو غزواتو کې شامل وو او د حضرت عثمان په دور کې دوی وفات شوی وو. حضور فرمائی چې په تاریخ کې د تاریخ په کتابونو کې ځینې ځینو کې اختلاف وي ځکه زه هغه بیانوم. بیا چې د کوم صحابي ذکر ده د هغوی نامه ده حضرت سلامه بن اسلم. دوی د بنو حارثه بن حارث سره تعلق لرلو او د دوی د والد نامه اسلم وه. د یو قول مطابق د دوی د نیکه نامه حریش وه او د یو بل قول مطابق حریث نامه وه او د دوی کنیت ابو سعد وو. د حضرت سلمہ بن اسلم د والدین نامه سواد بن دراوی وه او حضرت سلمہ بن اسلم د بدر د احد او د خندق په غزواتو کې او د هغې نه علاوه نور ټولو غزواتو کې هم رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره شریک شوي وو. او دوی د بدر په غزا کې طیب بن عبید او نعمان بن عمرو بندیوان کړي وو. حضرت سلمہ بن اسلم د حضرت عمر په دور خلافت کې په جنگ جسر کې شهید شوی وو چې د فرات د سیند په غاړه چې کوم جنگ شوی وو. حضور فرمایي چې د دغه جنگ تفصیل زه په تېرو خطبو کې ما په تېرو خطبو کې بیان کړی دی چې دا ډېر لوی جنگ وو چې د مسلمانانو او د ایرانیانو ترمنځ شوی وو او جسر نامه ده جسر پل ته وایي. په سند باندې یو پل جوړ کړی شوی وو او د دې په ذریعه به مسلمانان بلې علاقې ته تللي وو او په دغه جنگ کې د ایرانیانو له طرفه هتیان هم استعمال شوي وو. بهرحال په جنگ کې د دواړو فریقونو دواړو اړخونو ډېر نقصان شوی وو او د مسلمانانو په خاص توګه ډېر نقصان شوی وو. د روایتونو اختلاف سره یعنی مختلفو روایتونو مطابق د وفات په وخت د حضرت سلمہ بن اسلم عمر 38 کاله بیان شوی دی. علامه نور الدین حلبی د یو مشهور کتاب دی سیرت حلبیه پای کې د بدر د غزا په موقع د رسول کریم صلی الله علیه وسلم چې کوم معجزات د هغوی بیان دی چې د بدر په غزا کې د حضرت سلمہ بن اسلم توره ماته شوې وه نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم هغوی له د
کجورې یو خاخ ورلا ورکو چې په دې جنګ وکړه. نو هغې چې څنګه هغه لخته په لاس کښې واخېسته د کجورې د ونې یو خاخ چې د لخته ترې نه جوړه شوې وه، نو هغې چې څنګه هغې هغې لخته په لاس کښې واخېسته نو هغه یو بهترینه توره جوړه شوه. وروسته هم هغه همیشه لپاره هغوی سره وه. په شرع زرقانی او په دلایل نبوت کښې دا دي چې د بدر په ورځ د حضرت سلمه بن اسلم توره ماده شوې وه، نو هغوی خالي لاس پاتې شو، وسله ورسره وه. نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ورله یو لخته ورکړه او دا یې ورته وفرمیل چې په دې جنګ وکړه. نو هغه یو بهترینه توره جوړه شوه چې یوم جسر پورې د جسر تر ورځې یعنی تر څو چې هغوی شهید شو هغوی سره وه. ابن سعد لیکي چې د خندق د غزا په ذکر کې چې د خندق د غزا په موقع د مهاجرینو بیرغ حضرت زید بن حارثه سره وو او د انصارو بیرغ حضرت سعد بن عباده سره وو. رسول کریم صلی الله علیه وسلم حضرت سلمه بن اسلم په 200 کسانو نگران مقرر کړي وو چې دغو بیرغونو د لاندې مختلفې ډلې وې، نو په هغې باندې دوی نگران مقرر کړی شوي وو. مختلفې ډلې وې او په هغې باندې نگرانان مقرر کړی شوي وو. نو حضرت سلمه په 200 کسانو نگران مقرر شوي وو او حضرت زید بن حارثه په 300 کسانو نگران وو. او د دوی دا ډیوټي هغوی مقرره کړې وه چې به د مدینې پیره ورکوي او اوچت آواز به تکبیر به وایي. د دې وجه دا وه چې د بنو قریظه طرف ته چېرته چې ماشومان وغیره د حفاظت په غرض هلته وو، حفاظت په غرض هلته ماشومان حفاظت لپاره هلته ساتلی شوي وو، نو هلته دا حملې اندېښنه وه. نو د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د قتل یو سازش شوی وو. دې کې حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکي چې د احزاب د غزا چې د ذلت نه ډکه کومه ناکامي وه، نو د هغې د یاد په وجه د مکې کورش ډېر زیات په تکلیف کښې مبتلا وو او دا د زړه کښې د هغوی په زړونو کښې اور لګېدلی وو. او دا اور تبن د ابوسفیان په برخه کښې زیات راغلی وو ځکه چې هغه د مکې رئیس وو او د احزاب چې کوم مهم وایي کښې په خاص طور دا ډېر دی ډېر د ذلت نه سره مخ شوی وو. نو سبوده پورې خو ابوسفیان هم په دغه اور کښې سوځېدو دننه سوځېدو، خو بیا آخر معامله د هغه د برداشت نه ووته او د هغه اور چې کومې مخفي شغلې وې هغه راتلل شروع شو، د دې اظهار کېدل شروع شو. طبعاً د کفار د ټولو نه زیات دشمني، بلکې حقیقت کښې اصلي دشمني هم د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ذات سره وه. نو ځکه اوس د ابوسفیان خیال دا و چې د ظاهري تدبیرونو د طریقو د جنګونو خو څه نتیجه راونه وته، نو پس پټ تدبیر به پس بهانه پس طریقه پس هیله رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د دې خاتمه به وکړی شي. ولې داسې تدبیر ونه کړو چې د دې به خاتم شي؟ هغه د نه خبر وو چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم نه ګیر چاپیره څه خاص پیره نه وي او ځینې وخت هغوی بیخي د بې حفاظتۍ په حالت کښې اخوا دېخوا ګرځي راګرځي د ښار په کښې هغوی ګرځي. او مسجد نبوي ته هم هره ورځ کم نه کم 15 وخته مونځونو لپاره راځي او په سفر کښې خو بیخي بې تکلفۍ سره په ازادانه طور هغوی وي. نو دې نه زیاته ښه موقع د یو کرۍ قاتل لپاره نور څه کېدای شي. نو دا خیال چې څنګه راغلو، نو ابوسفیان دننه د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم تجویز په خول شروع کړو. هغه چې کله په پوره عزم په دغه اراده پوخ شو، نو یو ورځ هغه موقع وکته، نو د خپل د مطلب یو څو د قریش علاقو ته دا و چې تاسو کښې هم داسې نه شي چې مدینې ته پټ په پټه لاړ شي او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ووژنې. تاسو خبرې چې هغه په ښه په ازاده د مدینې په کوڅو کښې ګرځي لکه څنګه چې هغه په خپل ژبه کښې بیا د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وتلی. نو هغه لکه چې دا خبره واورېده، نو دا خبره زړونو ته پرېوته
ولارډر ورز کرشی ونې چې یو بدوی الګ ابو سفیان لراغلو او دا ورته وی چې نو چې ماستا سو تجویز اوریدلې دی ولا پراته ویلې د زه حاضر موزه مضبوط رل را خو پورته کار انسان یم او ګریف مسخ دی او هم له هم فورن کوم نو تاسو دې کار لپاره ما مقرر کړي زما مدد وکړي نو زه به محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم د وژلو لپاره تلو له تیاری او ما سره یو داسې خنجر دی چې د ښکاري چې کوم مردار خور دی د پټو وزرو په شان وي ډېر زیات پټ دی یا پټ بیا ساتم او پر سړي کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم به حمله وکم او بیا به منډه کوم په یو قافله کې به کې به پټ شم او مسلمانان به ما ونه نیوی شي او زه د مدینې د لارو نه هم ښه خبره په ماهر یم نو ابو سفیان ډېر خوشحاله شو چې بس اوس وي ته خو زموږ د مطلب سړی او دې نه پس ته ابو سفیان هغه له یو اوښه ورکړه چې ښه تیزه به ګرځېده او د لارې سامان یې مرله ورکړو د سفر خرچ یې مرله ورکړو رخصت یې کړو او تاکید یې ورته وکړو چې دا راز په چا ظاهر نه کړي نو د مکې نه چې داسې رخصت شو نو پټ په پټه د شپې به هم سفر کول او د مدینې طرف ته روان شو په شپږمه ورځ مدینې ته ورسېدو او د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم پته معلومه کړو سیده د بنی عبدالله شل قبیلې جومات ته ورسېدو چېرته چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم هغه وخت ناست وو نو هغه ورځو کې چې نوي نوي خلک مدینې ته راتله نو ځکه یو مسلمان هم د څه شکو نه شو د باره کې زیاته کم نه راغلی دی خو چې داسې نه چې په جومات کې داخل شو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چې وکتل چې دا د هغې طرف ته را روان دی نو هغوی وفرمل چې دا تن په یو بد نیت راغلی دی او دا الفاظ هغوی پوچې تواز کې فرمایلي وو تر دومره پوچې تواز کې چې هغه سړی واورېده نو دا الفاظ چې ده واورېده نو دا نور هم په تېزۍ د هغوی طرف ته روان شو خو یو انصاري رئیس اسید بن حزیر فوراً ده سره مخکې شو او ده سره وجنګېدو او په دغه جدوجهد کې د هغه لاس د چې کومه خنجر پټ وو په هغې باندې ورغلو او بیا د په ویره دا وو چې زما وینه زما وینه یې زه درمې کړم او چې کله دا مغلوب کړی شو نو رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم د نه تپوس وکړو چې رښتیا رښتیا وو چې ته څوک یې په سر کومه اراده راغلی وې نو ده وو چې زما که ژوند هم وبخلو که زه معاف کړم نو زه به بیا هم وایم نو هغوی وفرمل چې او که ته ټوله خبره رښتیا وکړې بیا به ته معاف کړی شې نو بیا هغه ټوله کیسه د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې هست کړه او دا یې وو چې ابو سفیان د سره دومره د انعام واده کړی وو د دې نه پس دا تر یو څو ورځو پورې په مدینې کې سار او بیا په خپله رضا مسلم شو او رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خبرې واورېدې مسلمانانو کې چې پاتې شو نو بیا د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په حال کې په غوښانو کې داخل شو او اسلام یې قبول کړو د ابو سفیان د دغه سازش دا خبره د دغه د دین نور هم زیاته دا خبره ضروري کړه چې د مکې د خلکو د ارادې او د نیت نه د ځان خبر کړی شي او چې هغه دې هم خوشي چې د هغې نیت څه دی او داسې خفیه پټ په پټ سازشونه کوي لګیا دي نو په دغه وجه رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خپل دو صحابیان امر بن امیه زمری او سلمه بن اسلم چې اجازه کړې لګیا دي د مکې طرف ته روان کړ او د ابو سفیان چې کوم د قتل سازش وو او د دغې چې کوم مخکېني کوم کارونه وو نو د هغې په وجه ورله دا اجازه هم ورکړې وو چې که موقع راغله نو بېشکه د اسلام د دغه دشمن خاتمه د هم وکړي خو چې کله امیه او د هغوی ملګري مکې ته ورسېده نو قریش تیار شو او دا دواړه صحابیان دوی خپل ژوند بچ کولو لپاره مدینې طرف ته دوی واپس راغله او بیا کې دوی ته د قریش د جاسوسان هم ملاو شو چې د قریش رئیسانو د مسلمانانو د حرکتونو یا د مسلمانانو خبره خصو لپاره
دغی د حالات نظر خبرولو لپاره را لګلی او د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم د حالات خبرولو لپاره را لګلی وو. اوس دې کې اس د حیرانتیا خبره نه ده چې دا تدبیر هم د قریش د یو بل د سازش پیشخیمه ویل کې څنګه چې مخکې یو سړی دوی را لګلی وو په سازش چې د اعوذ بالله د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم دې ووژني، خو د خدای پاک فضل وشو او امیہ او سلمہ بن اسلم د دې جاسوسانو خبر شو او بیا دې په دغه جاسوسانو باندې حمله وکړه. هغوی قید کول غوښته خو هغوی بیا مخې نه مقابله وکړه. نو په دغه جنگ کې یو جاسوس خو ووژل شو او بل دوی قید کړو، ځان سره مدینې ته واپس راوستو. د دغه سری تاریخ مبارک کې د مورخینو کې اختلاف دی. ابن هشام تبری دا په 14 هجری کال کې نه چې شوی وو، خوب مثال دا په شپږم هجری کال کې د دې کال شپږم هجری بیان کړی دی او علامه قسطلانی زرکانی د ابن سعد روایت ترجیح ورکړي. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب د دغو ټولو تجزیه کړی دی او لیکلی دی چې ما هم شپږم هجری کال بیان کړی دی. خدای پاک خبر دی والله اعلم. د مسعد روایت د مفهوم تایید به کی هم کړی دی او په دې کې د دغه واقعې د زمانې پته نه چلی. د صلح حدیبیه په موقع د حضرت سلمہ بن اسلم ذکر داسې ملاویږي چې حضرت عمر بیانې چې صلح حدیبیه په ورځ رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ته ما د صلح حدیبیه په ورځ کته چې هغوی ناست وو او حضرت عباد بن بشر او حضرت سلمہ بن اسلم دواړو د اوسپنې خود اغوستے وو او نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سره ولاړو پیرا ورکولا. چې کله د قریش سفیر سهیل بن امر خپل آواز اوچت کو نو دوی دواړه هغه ته وو چې خپل آواز د رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخې ته رو ساته. نو دا د دې خاص خدمت دی چې دغه ذکر په دغه موقع چې د دې ذکر بیان شوی دی. بیا چې د کوم صحابي ذکر دی، د هغوی نامه د حضرت عقبه بن عثمان، د دوی د والدې نامه ام جمیل بنت قبه. حضرت عقبه د انصارو د قبیلې بنو زرایق سره تعلق لرلو او حضرت عقبه د هغوی ورور حضرت سعد بن عثمان ته د بدر او د احد په غزواتو کې د شاملېدو سعادت نصیب شوی وو. د تاریخ په مختلفو کتابونو کې دا بیان شوی دی چې د احد د غزا په کچه کم خلک د حملې د شدت په وجه په وقتی طور تښتېدلي وو. په هغې کې دوه کسان حضرت عقبه بن عثمان او حضرت سعد بن عثمان هم شامل وو او هغوی د حوض چې کوم بالکل مخامخ یو غر دی جلال ته دلي وو، تر دروازو پورې هلته ایسار وو. دا د مدینې نه د یو څو میله په فاصله یو مقام دی حوض. او بیا هغوی دواړه د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په خدمت کې حاضر شو. نو هغوی د دغه خبرې ذکر کړو. رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم ورته فرمایلي وو چې لقد ذهبتم بها اريده، چې تاسو هغه طرف ته تللی وی چې چېرته کوشادګي وه. بهرحال رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم دوی نه چشم پوشي فرمایلې وه او د دوی غلطي معاف کړې وه. تپوس دې باره کې تنه نو کړې. بیا چې د کوم صحابي ذکر دی، د هغې نامه د حضرت عبدالله بن سهل. د دوی تعلق بني زهوره سره وو چې د بني عبدالله شل خلیف قبیله وه او دا هم ویلې کېږي چې دوی غساني وو. د دوی نامه زنو زید زنو رقبانه کړې ده. د دوی د والدې نامه صحابه بنت تهیان وه چې د حضرت ابو الحسن بن تهیان خور وه. دوی د رقیب انسان ګور وو. دوی د بدر په غزا کې شامل وو. د دوی ورور حضرت رافی دوی سره د احد په خندق په غزاتو کې شریک وو. حضرت عبدالله د خندق په غزا کې شهید شوی وو. د بنو عوف یو تن دوی باندې غشي ویشتي وو، شهید کړی وو. مغیره بن حکیم بیانوي چې ما حضرت عبدالله نه تپوس کړو چې تاسو د بدر په غزا کې شریک وئ. دوی جواب کړو چې او زه په دایوې فرمایلي چې زه په بیت الله کې هم شامل وم. د حضرت عبدالله د همراول اسد چې کومه غزا وه چې د مدینې نه د 8 میله په فاصله یو مقام دی، په هغې کې د هم د شاملېدو ذکر په سیرت النبی صلی الله علیه وآلہ وسلم کتاب سبل الهدى کې هم داسې ملاویږي چې حضرت عبدالله بن سهل او حضرت رافع بن سهل دواړه وروڼه چې
د بنو عبد الرشید قبیله سره تعلق لرلو. دوی دواړه چې کله د احد د غزا نه واپس راغلو نو سخت ژوبل وو او په دوی په جنګ کې زخمي شوي وو. حضرت عبدالله زیات زخمي وو او چې کله دغو درونو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم نه د حمرة الاسد طرف ته تلو او د دې کې د شمولیت باره کې د هغې حکم واورېدو نو دې کې یو بل ته وویل چې که مونږ د رسول کریم صلی الله علیه وسلم سره په دغه غزل شامل نه شو نو دا به یوه ډېره لویه محرومي وي. ډېر زخمیان وو په ژوبل حالت کې وو خو دې نه باوجود هم یوه جذبه وه ایمان کې د دې پختګي وه. او بیا دې وویل چې مونږ سره سورلی هم نه شي چې مونږ پرې سواره شو مونږ دې نه خبرو چې مونږ به دا کار څنګه کوو. نو حضرت عبدالله وویل چې راځه ما سره مونږ به پیاده لاړ شو. نو حضرت رافی وویل چې قسمه ده په خدای چې د زخمونو په وجه خو زه د ګرځېدو توان نه لرم. نو د دوی ورور وویل چې راځه مونږ به ورو روان شو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم طرف ته ځو. نو دواړه بیا ښه په تکلیف روان شو. حضرت رافی کمزوري محسوسه کړه او حضرت رافی به چې کمزوری کا محسوس کرنا حضرت عبداللہ و حضرت رفیع پخپل ملا باندے بہوچت کا اکرہ بھی آنگوی پیدل روان شو. دا حالت دوانا زخمیانو کچھ کم چھ بہتر ہو ناغی بھی دا بل پخپل ملا پشا سور کا. خدا رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طرف تا دوی سفر جاری ساتے لے ہو د کمزور په وجه دوی حرکت هم نشو کولی ځینې وخت به داسې حالت وو. خو بیا د ماسخوتن په وخت دواړه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو. سابه هغه وخت اور بلولو یو ځای کې هغوی سار وو د شپې وخت وو. نو دوی دواړه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې پیش کړی شو. هغه شپه د رسول کریم صلی الله علیه وسلم دپاره په پیرې باندې زت آباد بن بشر متعین وو. رسول کریم صلی الله علیه وسلم د دواړو نه تپوس وکړی چې ډېر ته ورسېده چې څه وجه تاسو دواړه پاتې وئ. دوی دواړو وجه وښودلې چې څه وجه وه. نو رسول کریم صلی الله علیه وسلم بیا دواړو ته دا دعا ورکړه. دعا یې ورته لپاره وکړه او دا یې ورته وفرمایل چې که تاسو دواړو ته اوږد ژوند نصیب شو نو تاسو به وګورئ چې تاسو ته آسونه او خچران د سورلو په طور نصیبېږي. یعنی اوس خو تاسو په دومره تکلیف کې پیاده راغلی یئ خو که ژوند در ته اوږد نصیب شو نو دا به وګورئ چې دا ټوله سورلی به تاسو ته میسرې وي. خو ورسره یې هم دا هم وفرمایل چې لپاره به تاسو دواړو لپاره به د دغه سفر نه بهتره ونی د هر څه چې کوم تاسو پیاده او په تکلیف کې کړی دی د دې چې کوم ثواب دی او د دې چې کوم اجر به ملاویږي د دې چې کوم برکتونه دي هغه ډېر زیات دی. د غزا تفسیر چې دا څه وو او د کوم لپاره چې دا خلک تللي وو د رسول کریم صلی الله علیه وسلم پسې د دې تفسیر حضرت مرزا بشیر احمد صاحب لیکلی دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی اصحاب د احد غزا نه په واپسۍ او د غزوه حمرة الاسد د دې تفصیل داسې دی چې جنگ نه پس د احد د جنگ نه پس چې کومه شپه وه په مدینه کې هغه یوه سخته د ویرې شپه وه ځکه چې باوجود دی چې په ظاهره د قریش لښکر د مکې طرف ته روان شوی وو خو دا اندېښنه وه چې دا کار د هغوی کیدای شي چې د مسلمانانو د غافل کولو په نیت چرته نه وي. یعنې په ظاهر خو هغوی د احد جنگ ګټلی وو د مکې طرف ته روان وو مسلمانانو ته فکر دا و چې اصر نه چې دا د دوی څه چل نه وي چې هغوی چېرته واپس نه شي د مدینې باندې حمله کولو لپاره. نو هغه شپه په مدینې کې د پیرې انتظام شوی وو د دغه احتیاط په وجه د شک په وجه او د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په کور خو په خاص ډول ټوله شپه سابه او پیره ورکړې وه. چې سهار شو نو معلومه شو چې دا ارنه صرف خیال نه وو صرف خیالي نه وو بلکې ځکه چې د سهار د موز مخ کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خبر رسیدلې وو چې د قریش لخکر د مدینې نه یو څو میله په فاصله ایسار دی او د قریش په ریسانو کې دا باز جاری دی چې د دغه ګټې نه د دغه فتح نه فایده اولې پورته نه کړو په مدینې حمله ولې ونه کړو.
اوزره قریش بل پیغمبر ورکی لګی یعنی چې تاسو خو نه محمد صلی الله علیه وسلم وجلو او نه مسلمانانو خزه خپل وینځ کې او نه د هغه په مال دولت باندې تاسو قبضه وکړه او چې تاسو په هغه باندې غالب شوی او تاسو دا موقع ملاوه چې تاسو هغه بالکل ختم کړي نو تاسو هم داسې پرېښودو واپس را روان شوی چې دې لپاره چې هغې د بیا طاقت ونیسي او اوس هم موقع شته واپس شي په مدینې باندې حمله وکړي او مسلمانانو چرورې پرې کړي دا مې چې تاسو ته یوه خطه ترلاسه شو نو دا غنیمت وګڼي او واپس مکې ته لاړ شي. دا نه چې دا شهرت هم تاسو ویلې چې کوم تاسو ترلاسه شوی دی او دا چې کومه فتح ده د شکست کې به دا بدل شي دا ګټه به ستاسو بیلاج شي ځکه چې که اوس تاسو واپس شوي په مدینې مملو کا نو یقینا مسلمانان به ښه سخت ستاسو مقابله کوي چې کوم خلک په دعوت په جنګ کې شامل نه وو هم میدان ته روزي. خو آخر د چې کوم د جوش نه ډک خلک وو د هغوی رایه غالبه شوه او د قریش د مکې چې کوم قریش وو هغوی د مکې طرف ته واپس تلو لپاره تیار شو او رسول کریم صلی الله علیه وسلم ته چې کله دغه واقعیت اطلاع ملاو شو نو هغوی فوراً اعلان وکړو چې مسلمانان د تیار شي ورسره دا حکم هم وکړو چې صرف هغه خلک چې د احد په جنګ کې شریک وو د هغې نه بغیر به بل څوک سره نه روزي. نو د احد مجاهدین چې اکثر زخمیان وو او د دوو زخمیانو ذکر خو ما هم کړو هغوی خپل زخمونه وتړلو د خپل آقا سره شو او دا لیکلي چې په دغه موقع مسلمانان داسې په خوشحاله او په جوش روان شوي وو لکه چې یو فاتح لشکر یو لښکر چې فتح ترلاسه کړي وي او هغه د فتح نه پس د دشمن په تعقب کې چې وروزي. د اتو میلو فاصله کولو نه پس رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم همرا ولسد ته ورسېده چېرته چې د دوو مسلمانانو لاشونه پراته میدان کې. په تحقیقاتو معلومه شوه چې دا هغه دوو جاسوسانو چې رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم قریش پسې روان کړي وو او قریش چې موقعه ونته نو دوی ووجل. رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم یو قبر تیار کړ د هغوی لپاره هغه دواړه لیدنې بهی کې یو ځای خښ کړ. اوس چونکې ماښام شوی وو نو دوی حکم وکړو چې مونته دی ایسار دشي خلک چې کوم راغوتي وو جنګ لپاره او په میدان کې په مختلفو مقاماتو باندې د اور بل کړی شي. نو په وسیله کې اورونه بل کړی شو او په لږ څه ساعت کې د عمر الله سطح میدان کې 1500 ځینو کې اورونه بل وو چې لرې نه به چې چا ورته کېده نو زړه مروبه کېده روب جوړېدل شروع شو او مختلفو خلکو دا ګڼل چې دا آبادي ده په مختلفو لوی لوی کیمپونو جوړ شوی دی. په دغه موقع غالباً د قبیله خزا یو مشرک رئیس معبد نومي د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او هغوی سره د احد منو په هکله د همدردۍ اظهار وکړو. بیا په خپل لار روان شو او په بله ورځ چې هغه د روحه په مقام ورسېدو دا هم یو ځای دی د مدینې نه 40 میله په فاصله. نو هلته وکتل چې د قریش لښکر هلته ایسار دی او دی بس کولو نه پس بیا واپس را روان وو مدینې ته او د مدینې طرف ته د تلو تیاری کېده. نو معبد فوراً د ابوسفیان لاړو هغه ته وویل چې تاسو څه کوئ لګیئ قسم مې د په خدای چې ما خو او محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم لښکر عمر الاسد کې پرېښی دی او هلته هغې داسې بروبه لښکر ما مخکې زرته نه و لیدلی او د احد چې کوم حزیمت وو د هغې چې کوم دا جنګ دوی بیللی وو د هغې چې کوم ندامت دی شرمندگی ده نو د هغې کې هغې دومره جوش شي چې تاسو چې څنګه هغوی وګوري نو اوبه هم سوځئ اوبه هم کړو ختم به هم کړي. نو ابوسفیانو دغه په ملګرو باندې د معبد د دغو خبرو داسې روب جوړ شو هغوی د مدینې طرف ته د تلو اراده پرېښوده او فوراً د مکې طرف ته روان شو. نبی کریم صلی الله علیه و آله و سلم ته د قریش د لخر داسه د تخدو ته لا چی ملاو شو نو موږ خدا شکر وکړو او دوی فرمایي چې د خدای روح وو چې د دغو کافرانو په زړونو یې مسلط کو او د نه بس هغوی په عمر الاسد کې دوه درې ورځې قیام فرمایلی وو او د 5 ورځو د غرزره نه پس د مدینې ته واپس تشریف راوړو. بل چې کوم د صحابه ذکر دی د هغوی نامه د حضرت عبد بن ربیعه
دل بھی تعلق کمی کبھی لے سر دے بارے کی مورخینوں کی اختلاف دے ابن ساق بیانی چی حضرت عبد بن ربیع دا بنو لوزان قبیلے حلیف ہو ربی تعلق دا بہرہ قبیلے سر ہو اور دا زنو پخیل بھی دا اوس قبیلے حلیف ہو وہ بارحال بھی دا بدر پا غزوات کے لشاہ والا دو سعادت ترلاسہ شہر ہو علامہ ابن حجر اسقلانی بیانی چی دا یرمک پجن کے چکم عمرہ شامل شوی ہو پاغوی کی یو نام یو نام دا عطبہ بن ربی ہم ملاوی گی وہ ہوئی چیز دا خیال چی دا امہ و صحابی دی دا یرمک دا جنگ تفسیر صدا رنگ دی چی پا دولہ سم ہجری کال کے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ نو چی کلے دا حج نپس تا واپس مدینے تا تشریف راؤنو نو پا دیار لسم ہجری کال پا شروع کے دو دا مسلمانانو فوجونے دی دا شام طرف تا روان کر او حضرت عمر بن عاص دی دا فلسطین طرف تا یزید بن ابو سفیان حضرت عبیدہ بن الجراح حضرت شرابیل بن حسن علیہ حکم ورک چی دا شام چی کم برانے علاقہ دا یلکا دا آغین با تیر شئی او تبوکی تا بلار شئی حضرت ابو بکر مخ کے خالد بن سعد امیر مقرر کرو خواہینا پس دا بی پسے یزید بن سفیان امیر کا او دا خلق دا وزر و مجاہدون سر شام طرف تا روان شو دا اسلام لخ کر دا خپلو امیرانو سر دا اسلام لخ کر امیران دا خپلو فوجونو سر شام تو رسے دا ہر کل پا خپل حماس سر آغلو او دا رومیانو یو دیر لوی لخ کرے تیار کو او دا دا مسلمانانو دا امیرانو مقابلہ کی بیل بیل امیران ہم خپل مقرر کرو او دا دشمن تیاری تجدیو کتا دا مسلمانانو دا دیر زیاد شوی وو پا زنو زنو دی دا دشمن تیاری ولی دا مسلمانان جو ډیره زیاته ده او ځینې په دې کې نور ایمان هم لرلو نو په هغې باندې حبت تاری شو ځکه چې د مسلمانانو تعداد هغه وخت صرف اوه زره وو نو په دغه صورت حال کې حضرت عمر بن عاص دا هدایت ورکړو چې تاسو ټول یو ځای کې راغونډ شئ او ځکه چې د راغونډېدو په صورت کې د تعداد د شمېر کمېدو نه باوجود تاسو مغلوبول به آسان نه وي که تاسو لږه مینه د دغه لښکر په مقابله کې نو که راغونډ شوئ نو په اسانۍ به تاسو باندې فتح دوی بیا نه مومي او که بیل بیل وي د هر لیډر د په ماتحتۍ کې نو یاد لري چې تاسو کې به یو هم بیا باقي پاتې نه شي چې د مخکني سکار شي ځکه چې په موږ باندې ممکن په هر چا باندې ډېر لوی فوج مسلط کړی شوی دی نو دا فیصلہ شو چې د یرمک په مقام ټول مسلمانان فوجونه رایوځای شي او دغه مشوره حضرت ابوبکر هم مسلمانانو ته استولې وه دا ورته فرمایلي چې راغونډ شي او یو لښکر شي او د خپل فوجونه د مشرکانو فوجونو سره په جنګ کې نو هغه به او بیا به خدای پاک ستاسو مددګار وي د خدای پاک د هغه چا مددګار دی چې څوک د خدای مددګار دی او هغه به هغه نه رسوا کوي او هغه څوک به هغه رسوا کوي چا چې د هغه انکار کړی دی نو تاسو کشمیر کی کم امی نو دے پا وجہ بتاسو مغلوب دے بنشے نو حضرت توبہ کر پیغام استولو چی بیشک چی تاسو لگ گئی کو کئی ایمان لرائی او یو زیگی راغون شی نو چی مغلوب دے نشے ایزا کچی تاسو خدا پاک لخاطر جنگ کوئی لے گئی او دے فرمیلو چی لز ذرا کبل کی دینم زیاد کد گناہونو مغلوب شی دشمیر فکر مکوی کتا سو لزر یا دینم زیادی گناہ کون کی کم خلق دی غلط کرونا چی سوک کئی اہوی با ضرور مغلوب بیگی بتا سو دا گناہونو نزان ساتی زان پاک کئی یو شی یو والی پیدا کی بزان کی او په یرموک کې یو ځای کار کول لپاره راغون شي تاسو کې به هر تن د خپل د امیر تاسو کې به هر امیر د خپل د فوج سره مونږ کوي نو په دیارلسم هجری کال کې د سفر په میاشت نواخل تر ربیع الثانی پورې مسلمانانو د رومي لښکر محاصره کړی وه خو دغه دوران مسلمانانو ته څه کامیابي نه وه تر شوې دغه دوران حضرت ابوبکر حضرت خالد بن ولید له حکم ورکړو چې هغې د عراق نه د کومک په تور یرمک ته ورسي او حضرت خالد بن ولید هغه وخت د عراق ګورنر وو نو هغوی چې هلته ورسېده نو هغې نه مخکې ټول امیران بیل بیل خپل فوجونو سره هغوی جنګ کولو
خو چې کله حضرت خالد هلته ورسېده نو ټول مسلمانانو ته یې د حکم نصیحت وکړو چې یو امیر د مقرر کړي. نو په دې هغوی ټول حضرت خالد بن ولید خپل امیر مقرر کړو. او د رومیانو د لښکر شمېر هغه ټایم کې 2 لکه، هغه وخت 2 لکه او 40,000 پورې بیانېږي. او د دې په مقابله کې د مسلمانانو د لښکر شمېر 30,000 نه وخت تر 40,000 پورې بیانېږي، تقریبا 15مه برخه وه. د رومیانو د لښکر دا حال و چې د هغوی د طاقت چې 80,000 په خپو کې بیړۍ اچولی وي، او 40,000 کسانو هغوی په زنجیرونه تړلي وو چې د ژوند قربانولو نه علاوه د تښتېدو د تېښتې خیال هم دوی لرا نه شو. او 1,20,000 کسان داسې وو چې هغوی دې لپاره تړلي شوي وو چې به جنګېږي او مري به، او دې نه علاوه به بل هېڅ کار د هغوی نه. او 40,000 کسان هغوی د هغوی 40,000 کسان داسې چې ځان یې پخپله پټکه تړلی وو. او 80,000 سواره وو او 80,000 پیاده وو. او بې شمېره پادریان د لښکر له جوش راوستلو لپاره هغوی سره وو. او د دغه جنګ دوران حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه په جمادی الاول میاشت کې بیمار شو، او په جمادی الاخر کې هغوی وفات شو. الله و الیه راجعون. حضرت خالد په دغه جنگ کې د مسلمانانو لښکر په ډیرو دستو کې تقسیم کړی وو. او د دې تقسیم د شپږ دې تر څلوفتو پورې بیانېږي. خو دوی نه یو امیر د لاندې دوی جنګېده. او په دغو دستو کې د یوې دستې نگران حضرت عبد بن ربیع وو. حضرت خالد دا وایي چې د دشمن شمېر ډېر زیات دی، خو زموږ د دغه ترتیب په وجه د مسلمانانو لښکر په ظاهره دشمن ته به زیات ښکاري. د اسلام د لښکر د اهمیت اندازه په دې هم کېدای شي چې تقریبا 1,000 زبرګان په دغه لښکر کې وو. داسې زبرګان چې چا د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم مبارک لیدلی وو. او 100 صحابیان داسې وو چې د بدر په غزا کې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم سره شریک شوي وو. او چې جنگ شروع شو د دواړو ډلو ترمنځ، نو دغه دوران د مدینه نه یو قاصد خبر راوړو. نو خلکو چې هغه اسکو نو هغه وایي چې ټول خیریت دی، فاصل واقع دی چې حضرت ابوبکر د وفات خبر مې راوړی دی. نو د خلکو د قاصد حضرت خالد ته ورسولو، هغه ورته په پټو پټه د حضرت ابوبکر د وفات خبر ورکو. او د فوج خلکو ته چې څه ویلي وو، هغه هم وویل چې ما هغې ته څه چې کله خلکو هغه سر غوندې ورته چې ټول خیریت دی، خو اصل واقع دا وه چې هغه د حضرت ابوبکر د وفات خبر راوړی وو. نو خلکو چې دا د حضرت خالد ته ورسولو، نو هلته هغې ورله پټو پټې د حضرت ابوبکر د وفات خبر ورکو. او د فوج خلکو ته چې څه ویلي، هغه ته وایي چې ما هغې ته څه نه دي ویلي. نو خالد بن ولید د هغې نه خط واخیست او په خپل ترغش کې واچولو د چې کوم ځای کې غشې ږدي، ځکه چې هغې ته اندېښنه وه چې که دا خبر لښکر ته معلومه شو نو بیا د ابتري د خورېدو خدشه ده. مسلمانان کېدای شي چې بیا داسې جنګ ونه کړي. خو بهرحال مسلمانان ثابت قدمه پاتې شو، تر ماښامه پورې ښه جنګ وشو. او رومي لښکر چې کله تښتېدل شروع کړو، په دغه جنګ کې د رومیانو 1,000,000 نه زیات فوجیان مړه شوي وو. او 3,000 مسلمانان په دغه جنګ کې شهیدان وو. په دغو شهیدانو کې حضرت تکرمه بن ابو جهل وو. او قیصر چې کله دغه عظمت نه خبر شو، نو هغه په حمس کې وو. او هغه هملته نه بیا وتښتېدو. د یرموک د فتح نه پس اسلامي فوجونه په پوره شام کې خواره شو. او کینسری ننتاکیا چې جوما سرمین تیزین کورس تلزا زلو پربان وغیرہ چې څومره مقاماتو په دې باندې ډېر په اسانۍ فتح ترلاسه کړه. حضور فرمای چې نن چې د کوم صحابه او ذکر هغه دومره وو، او بیا اوس نور ذکر به انشاءالله د روژې نه پس دی. او بلې هفتې نه اوس روژه هم شروع کېږي لګیا ده. حضور فرمای چې اوس به زه جنازه ذکر کول غواړم. یو جنازه به هم کوو د جمعې لمونځ نه پس. مکرمې صاحبزادي صبیه بیګم صاحبه ده چې د رسول کریم چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د نوسی د حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نو سیو چې د حضرت مسیح موعود علیه السلام د زوی د حضرت بشیر احمد صاحب نو سیو د هغوی ټولو نه مشره چې کومه لور وه، د هغې دا لور وه. او د حضرت مرزا رشید احمد صاحب لور وه. حضرت مسلم موعود رضی الله تعالی عنہ د حضرت مناصر کمزی وو، صاحبزاده مرزا انور احمد صاحب د هغې اهلیه.
درشم اپریل دی وفات شی ہوئی تھی تو نوی کال کو عمر کے پتا ہے ہر انسٹیٹیوٹ کے نل لایا نہ نیا جون حضور فرمائی سے پتا کا رشتہ ہے دس ماں مامی ہوا اور حضرت مرزا رشید احمد صاحب حضرت مرزا سلطان احمد صاحب زوئی ہوں اور لگ سنگ جب مجھے حضرت مرزا بشیر احمد صاحب شکم اٹولہ کے مشرۂ لور ہوا امت السلام بیگم صاحبہ نبی دہ لور ہوا حضرت مجان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بابو کے چکم دا خاندان بآخری وعدے کے چکم شمولیت فرمائے لے وہ ناغ دبی وعدہ ہو حضرت خیرت المسیر بے رحم اللہ تعالیٰ اہلیہ حضرت سیدہ اصفہ بیگم صاحبہ دغی دا مشرق خور ہو اور ددی باقی یو خور ادری رونا ہو اور ددی خور انیس فوزی صاحب علی کی چھ دخل موٹ پلار دٹول مشرا لور ہوا نوزے کا با موٹ پلار اکثر و فیصلوں کی ددی رائے لڈے رحمیت اور کولو زکا جو ڈیرا ہوا اور ڈیر اعتماد دی باندھے کولو ادی ہوم ہمیشہ دخل موٹ پلار پر اعتماد باندھے ب پورے وہ اور دخل و کشران رونا پہن دو پرورش ہم دوی کرے دیں دخ تربیت کولو کوشش ہم کرے دیں دلی کی جمع والا چکل حضرت مسلم دیوزی دی رشتے پہ والا خبر شروع شو حضرت مسلم فرمائی لو چدا خا خاندان دے اور ندی قرآن نے دعا پہن دے زمائیں گین دے دے یعنی یہ والا چاچا فاض ذکر کو بلے حضرت خلیفۃ المسیر بے رحم اللہ تعالیٰ اہلیہ یہ ردوان خاندان زمائیں گین دے دی اور ڈیر مینا نہ کی دی اور خاندان یہ زیسا تھی دبی زوی لی کی جزما والدہ ڈیرا سادہ غریب پرورا اور غم خادی کی دا ہر چا پکارے دن کے دا عجت مند و نظرنا احساس کم کی اور نبی خیال ساتھ ان کے وہ اڈیرا ہمدرد ہوا نہ غریب وانان و ہمدرد ہوا نہ کوئی خبر ہے بچے دین و پسلو کی بے وقت راگ لیں اور ترسو بچے تین کی دیشوں نو مدد بے داغی کا والا اور حضرت فرمائے چیز اس مبالغہ نہ دا دا خصوصیت پہ دی کہ وہ اخبل و ملازمین سر وہ ہم دی ڈرخا سے لک کولا بلکہ دوی یہ لک لکھ لی دی چنگا دوی دا مشمان و پرشان ہمیں پالے لی دی اور دا یوی خادم ہو چی دا ہمیں چکل وعدہ کی دو نو ہمیں عورتی چی مالا مہاشان زمان مہاشان جہیز پکر لکھ زنگا تا سفر لور لور کرنے دی نو دی آخر پر ہم دی جہیز جوڑ کرنے دی دوی دری لونا اور یوزوی دی دا دی اسیتم کرو موسیٰ و اور ددی پرون جنازہ شوید اور پر بہشتی مقبرہ کی ددی تدفین شوید خدا پاک دی ددی اولاد لہم دخپل اور دا نیکو دخپل اولو توفیق ورکی اور یو بل سر پر مینہ و محبت دو سر توفیق ورکی اور دا جماعت اور دا خلافت سر دی ہمیشہ ترلیو ساتھیں الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.